د امریکا د دفاع وزارت یو چارواکي د دغه هیواد د استخباراتو په حواله ویلي ښایي طالبان په دې وتوانېږي چې په دیرشو ورځو کې کابل منځوي کړي. رویټرز خبري اژانس د امریکا د دفاع وزارت په حواله راپور ورکړی چې طالبانو په وروستیو میاشتو کې په ټول افغانستان کې د پام وړ پرمختګ درلودلی او د کابل تر انزوا وروسته به وتوانېږي چې په نوي ورځو کې یې ونیسي. د پینټاګان دې چارواکي چې غوښتي د نومې وانخیستل شي ویلي وروستۍ ارزونې له افغانستان څخه د امریکا په مشرۍ د ټولو بهرنیو قواوو د وتلو وروسته د طالبانو د پرمختګونو په اساس شوي، خو له دې سره سره امریکایي چارواکو ویلي دا یوه پریکنده نتیجهګیري نه ده او د افغانستان امنیتي ځواکونه کولی شي چې له ډېر مقاومت سره وضعیت بدل کړي. We have seen Afghan forces fight back in certain places. مونږ وینو چې افغان ځواکونو په یو شمېر سیمو کې بیرته جګړه پیل کړې. واقعیت دا دی، دا اوس چې خبرې کوو هلته جګړه روانه ده. مونږ افغان هوایي ځواک وینو چې په جدیت سره خپل عملیات مخته وړي. زه ویلی شم چې په تیرو څلیرو ساعتونو کې دوی زموږ پرتله خورا زیاتې حملې کړې دي. دوی مسلکي روزل شوي دي، دوی هوا تر کنټرول لاندې لري. زموږ د کړنو په دوام ویلی شم چې موږ کمې هوایي حملې کړې دي. موږ باوري یو موږ هغه هداف بمبارول چې باید وویشتل شي. په لنډو کې باید ووایم چې په تکتیکي سطح زموږ بمباریو خپل اغېز کړی، خو له ستراتیژیک پلوه طالبان د پرمختګ په حال کې دي او په دې تړو پوښتنو ته اړتیا نشته. رویټرز د اروپایي ټولنې د یو جګپوړي مقام په حواله راپور ورکړی چې اوس مهال طالبان د افغانستان په 15% خاوره واکمني لري او د نوموړي په وینا طالبانو په 3 میاشتو کې په ټول افغانستان کې د 11 ولایتونو مراکز یا نیولي او یا یې هم له تهدید سره مخ کړي. بلخوا غربي سرچینو رویټرز ته ویلي چې په ټول افغانستان کې د تاوتریخوالي په ډېرېدو سره ګڼ شمېر کسان کابل ته کډه شوي. سرچینې ویلي چې دا تر اوسه معلومه نه ده چې آیا طالب جنګیالي هم د بې ځایه شوو په منځ کې کابل ته داخل شوي که نه. د غربي سرچینې ویلي د دې ویرشته چې ځانمرګې برید کوونکي ډیپلوماتیکو سیمو ته ننوځي او طالبان د ترهګریزو بریدونو سره ډاډ ترلاسه کړي چې ډیپلوماتیک ماموریتونه په لومړي فرصت کې کابل پرېږدي. رویټرز د 5 امنیتي سرچینو په حواله چې غوښتي د هویت په راپور کې ذکر نشي راپور ورکړی چې په کابل کې ډیپلوماتیک ماموریتونه هڅه کوي چې ډیر ژر خپل ټول کارکوونکي له کابل څخه وباسي. یوې سرچینې ویلي چې نړیوالو هوایي شرکتونو ته هم ویل شوي چې خپل کارکوونکي له کابل څخه وباسي. اما دا اندېښنې په داسې حال کې څرګندېږي چې افغان حکومت له لاس څخه د تللو سیمو د بیرته نیولو لپاره په هڅو او پلان جوړولو بوخت دی. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د چهارشنبې په ورځ بلخ ولایت ته سفر وکړ. په دې سفر کې د بلخ له پخواني والي عطا محمد نور، مارشال عبدالرشید دوستم او یو شمېر نورو سیاسي او جهادي مشرانو سره په امنیتي مسایلو بحث وکړ.